2021-22 کم سروے چې د هغه مطابق 1.7 ملیون ماشومان چې دا آؤٹ آف اسکول دي په کے پی کې، او په دې کې چې الارمنگ خبره دا ده چې تقریبا 62% آف دیټ دا جنکی دي. دا هغه مین ریزن تاسو چې کوم زمون کلچرز هغه ایشوز دي الی میریجز دی یا ایکسس کم ایشو دا یا نور کم زمنګا هغه سوشو اکنامک سټیټس دی، نو دا غي مین ریزن دا چې خاص کر دغه ماشومان یو ټاپ سکول دی ماشوم ایجوکیټ شي، نو دیت مین چې هغه به فردر چې دی یو خو به دی دغه نه اویری دا کم مونږ چې چایلډ لیبر وته یا کم چایلډ لایټ چې دا غي دوچی دین دا دی هغه به د مین سټریم ایجوکیشن حصہ جوړ شي بجائے دے چا آغا منگا آغا سٹریٹ چلڈرن یا نور کم منگا نمونہ وطوائیو دا آخی نبا آغا تغشی او ہم دا دے سرا دا یو غٹ اقدام دے چا آغا معشوم کم منگا جنسی ہراسانی جنسی تشدد دا آغی نم بچی زکا چی بے منگ وطا پا سکول کی آغا سٹرکچر ہم دخ کردی ماشتا ستوی چی پی ٹی سی زم وطا چا آغا پا دے ایشوز بنی ویری آغا ایکشن نغستے شی جی بلکل دا نن چی دا کم پروگرام پا نشتر حال پی خور کی را جور شوے دے دا دی پروگرام بنیادی مقصد دا دے چونکہ دا معشومانو عالمی ورس دا او د ماشومانو عالمی ورس په موقع باندې محکمه ابتدایي او ثانوي تعلیم حکومت خیبر پختونخوا او بیا په تیره تیره خیبر پختونخوا هیومن کیپیټل انویسټمنت پروجیکټ چې دوم د دې محکمه تعلیم یو برخه ده د په دوو اهم امور باندې کار کوي. یو دا دی چې په سکولونو کې څومره هم واشرومونو مسلې دي د بلډینګ مسلې دي، نو دا تعمیرات شي چې ماشومانو ته اسانه پیدا شي. دویم دا دی چې د ماشومانو سافټ سکلز را بیدار شي، او اهم مقصد په دې کې دا دی چې ماشومان د جنسي هراسانه بیا ور پسې چې کوم سټیپ راځي جنسی تشدد دغه شانتي بیا موږ د جنس په بنیاد تشدد لکه دا لیک دی دا جینې دا فرق پکې ختم شي. جنډر بیس وایلنس چې کوم کیږي یعنی اکثر اوقات کووډ کې موږ اوقات نور امور کې په زنانو باندې تشدد کیږي، او هغه تشدد ماشومان چې کوم په کور کې ګوري هغه نفسیاتي مسلو سره مخ کوي هغه بیا همیشه د پاره. نو نن موږ د ماشومانو د عالمي ورځ په موقع باندې چونکه دا ذمہواري سپارلې شوې ده موږ ته، نو موږ د یو تھیټر په ذریعه باندې ماشومانو ته د ماشومانو عالمي ورځ په موقع دا پیغام ورکو چې بچی څنګه وتاسو جنسی هراسانی نه ځان بچ کوئ، جنسی تشدد ستوئ، جنډر بیس وایلنس یا د جنس په بنیاد تشدد ستوئ، جنسی برابرتیا ستوئ، په دې باندې ماشومان پوهی کو. او ورسره ورسره هم دې سره ښکلی ښکلی نغمې د شاعرۍ او د دھنونو په صورت کې دې ته وړاندې کې چې بچی یو بهترین خود اعتماد او با اعتماد ته جون تیرولو لپاره وتاسو څه کوئ. نو دا زموږ د دې پروګرام نن مقصد دی.